Assalamualaikum, dear student. Nan bamunga the ninth class, the biology, chapter number first, introduction to biology, second lecture, chapage ki bamunga branches of biology uayu. Adi branches of biology ki mungsara the morphology نواخله تر فیلیانټالوجي پورې مونږه نن کور کوو. څنګه چې تیر لیکچر کې مونږ ویلو چې د بایولوژي مونږ سره درې غټ ډیویژن دي. په هغې کې یو زوالوجي وه چې په زوالوجي کې مونږ څه سټډي کوو؟ انیمل سټډي کوو. دویم مونږ سره باټني وه چې په باټني کې مونږ بوټي سټډي کوو. او درېیمه مونږ سره مایکروبایولوژي وه چې په هغې کې مونږ مایکروسکوپیک ارګانیزم سټډي کول. خو آیا دا برانچز اف بایولوژي ولې رالو؟ نو دا بایولوژي برانچونه دې وجې رالو چې بایولوژي چې کوم دی یو فاسټ ګروینګ فیلډ دی، نو په دې وجه د دې برانچونه نور هم سیوا شو. اوس په دې کې موږ سره لومبی دی مارفالوجي. دا مارفالوجي موږ سره مارف وي شیپ ته. مارف څه ته وي؟ شیپ ته وي. شیپ شکل ته. څه ته وي؟ شکل ته. هر هغه برانچ چې په هغې کې مونږه شیپ یا شکل سټډي کوو هغه برانچ ته موږ څه وایو؟ مارفالوجي. دې باندې تاسو ته بل قسمه هم راتلی شي چې هر هغه برانچ چې په هغې کې مونږ ایکسټرنل سټرکچر سټډي کوو، بیروني سټرکچر سټډي کوو. کوئی ایکسټرنل سټرکچر مونږ سټډي کوو یا شیپ مونږ سره سټډي کوو، نو هغې ته موږ څه وایو؟ مارفالوجي وایو. بل دی مونږ سره اناټمي. نو اناټمي کې مونږه انټرنل سټرکچر سټډي کوو. انټرنل سټرکچر سټډي کوو. د باډي انټرنل سټرکچر چې په کوم برانچ کې مونږ د بایولوژي سټډي کوو، نو هغې ته مونږ څه وایو؟ اناټمي وایو. بل مونږ سره دی هیسټالوجي. د هیسټالوجي ډیفینیشن دا دی چې هیسټو خو وي ټیشو ته. هیسټو څه ته وي؟ ټیشو ته وي. څه ته وي؟ ټیشو ته وي. او لوجي وي د لوګس نه وتلی، او د لوګس معنی ده سټډي کول. نو هر هغه برانچ چې په هغې کې مونږ ټیشو سټډي کوو. څه سټډي کوو؟ ټیشو سټډي کوو. یا ټیشو یو بل سره کمباین شي او ارګن جوړ کړي، دا سټډي کوو. نو دې ته مونږ څه وایو؟ هیسټالوجي وایو. یو پیری بیا ورته وکښې. هیسټالوجي څه ته وایي؟ چې په هغې کې مونږ ټیشو سټډي کوو، او یا دا ټیشو یو بل سره کمباین شي او هغه مونږ سره څه جوړ کړي؟ یو ارګن جوړ کړي. نو دا مونږ سټډي کوو، دې ته مونږ څه وایو؟ هیسټالوجي وایو. بل مونږ سره دی فزیولوجي. فزیولوجي چې دی نو دا مونږ سره د فزیو نه وتلی، او فزیو معنی ده فنکشن. څه معنی ده؟ فنکشن. نو د بایولوژي هغه برانچ چې په هغې کې مونږه څه سټډي کوو؟ فنکشن سټډي کوو. او دا لوجي چې دی دا وتلی دی د لوګس نه، او د لوګس معنی ده سټډي. چې کله مونږه د فنکشن مطالعه کوو په کم برانچ کې، نو داسې قسمه دغه ته مونږ څه وایو؟ برانچ ته فزیولوجي وایو. په فزیولوجي کې مونږه د مختلف قسمه باډي پارټس، خوا که هغه انټرنل وي که هغه ایکسټرنل وي، د هغې څه سټډي کوو؟ فنکشن سټډي کوو. بل دی مونږ سره امبریولوجي. امبریولوجي مونږ هغه برانچ ته وایو چې په هغې کې مونږه امبریو سټډي کوو. امبریو څه ته وي؟ اممیچور ینګ ون ته وایي. څه ته وایي؟ اممیچور ینګ ون ته وایي. نو د اممیچور ینګ ون نه واله تر نیو چایلډ پورې یا د نیو افسپرینګ پورې چې کله مونږ سټډي کوو، کو په دې امبریو کې هر څومره چینجز راځي، نو هغې برانچ ته مونږ څه وایو؟ امبریولوجي. امبریولوجي څه ته وایي؟ امبریو او لوجي نه جوړه ده. امبریو مونږ وایو اممیچور ینګ ون ته. کله چې ایګ او سپرم رایوځی شي، څه رایوځی شي؟ ایګ او سپرم رایوځی شي، او د دې نه مونږ سره جوړ شي زایګوټ. او په دې کې کله ډیویژن وشي، د دې ډیویژن نه پس مونږ سره دغه سټرکچر ته مونږ څه وایو؟ امبریو وایو. دې امبریو کې چې څومره چینجز راځي تر ینګ ونه پورې، تر څه پورې؟ تر ینګ ونه پورې. تر ینګ ونه پورې د ټول چینجز ته
چې کوم برانچ کې موږ د بایولوژي سټډي کوو هغې ته موږ وایو ایمبریولوژي. ټیکسانومي څه ته وایي؟ ټیکسانومي ورته دی د ټیکسان نه، او ټیکسان وي ګروپ ته. ګروپ د څه څیز؟ د سیمیلر ارګینزم. نو هغه برانچ چې په هغې کې مونږه ارګینزم په ګروپونو کې اچو هغه مونږ سټډي کوو، داسې قسمه برانچ ته مونږ وایو ټیکسانومي وایو. یا هغه برانچ چې په هغې کې مونږه کلاسیفیکیشن سټډي کوو. څه سټډي کوو؟ کلاسیفیکیشن سټډي کوو. کلاسیفیکیشن مونږ وایو ګروپ بندۍ ته. ګروپ بندۍ ته وایي. څه ته وایي؟ ګروپ بندۍ ته وایي. هغه برانچ چې په هغې کې مونږه کلاسیفیکیشن سټډي کوو، یا هغه برانچ چې هغې کې مونږه ارګینزم په ګروپونو کې اچو، یا هغه برانچ چې په هغې کې مونږه ارګینزم د یو بل نه په یو شانوالي او په مختلفوالي په بنیاد باندې په مختلف قسمه کټیګري کې اچو، نو هغه برانچ ته مونږ څه وایو؟ ټیکسانومي وایو. په ټیکسانومي کې دوه څیزونه اهم دي، یو سیمیلارټي او بل ډیفرنسز. د سیمیلارټي په بنیاد باندې به موږ یو څیز یو ګروپ ته وروچو، او د ډیفرنسز په بنیاد باندې هم ارګینزمي دا به موږ د یو بل نه مختلفو ګروپونو ته وراچو. بل دی موږ سره سیل بایولوژي. سیل بایولوژي یا سایټالوژي دواړه سیمیلر ورډز دي. اوس کو سایټالوژي کې موږ څه سټډي کوو؟ نو په سایټالوژي کې موږ سیل سټډي کوو. څه سټډي کوو؟ سیل سټډي کوو. خو په سیل کې دننه چې کوم ارګنلې دي، څه دي؟ ارګنلې دي. چې کوم ارګنلې دي هغه سټډي کوو. ارګنلې څه ته وایي؟ د سب سیلولر پارټ، د سیل وړه حصه چې هغه د سیل نه وړی او هغه موږ سره یو خاص فنکشن کوي، نو هغې قسمه سیسټم موږ څه وایو؟ ارګنلې وایو. د سیل هغه حصه چې هغه یو خاص قسمه کار کوي، د سیل سب سیلولر پارټ چې هغه موږ سره یو خاص کار کوي، هغې ته موږ څه وایو؟ ارګنلې وایو. لکه مثال په طور مایټوکانډریا ده، هغه موږ له څه راکوي؟ انرژي راکوي. یا کلوروپلاست دی، هغه موږ سره څه کوي؟ فوټوسنتیسس کوي. نو داسې قسمه پارټس ته موږ څه وایو؟ ارګنلې وایو. د سیل هغه پارټ چې هغه یو سپیسیفیک فنکشن کوي او هغه د سیل نه وړوکي، نو هغې ته موږ څه وایو؟ ارګنلې وایو. بل برانچ دی موږ سره پیلیونټالوژي. پیلیونټالوژي کې موږ هغه برانچ چې په هغې کې موږ فاسل سټډي کوو. څه پکې سټډي کوو؟ فاسل سټډي کوو. فاسل موږ وایو باقیات ته. باقیات څه ته وي؟ چې کله به یو ارګینزم مړ شي او په ده باندې ډېر موده وځي او دی بیا نور ژوندی نه وي، نو داسې قسمه دغه ته موږ څه وایو؟ فاسلز وایو. او دا فاسل موږ سره زیات تر میلاویږي په ارت کرسټ کې یا په راکس کې. په څه کې میلاویږي؟ په راکس کې. په ګټو کې موږ سره د یک څنګه چې موږ سره د ډاینوسار چې کوم فاسلز دي یا چې کوم د هغې سکلیټن اکثر میلاو شي، نو دا موږ سره په څه کې راځي؟ په فاسلز کې راځي. فاسلز کې موږ سره دوه قسمه دي. د پلانټ ریمین سټډي کوو یا د پلانټ فاسل سټډي کوو، نو هغې ته موږ وایو پیلیو باټني. پیلیو باټني. پیلیو باټني کې موږ څه سټډي کوو؟ د پلانټ فاسل سټډي کوو. او بل موږ سره دی پیلیوزوالوجي. نو په پیلیوزوالوجي کې به موږ د انیمل فاسل سټډي کوو. په یو کې چې کوم د انیمل واقعات دي هغه به موږ سټډي کوو، او چې په بل کې کوم پیلیو باټني ده، په دې پیلیو باټني کې به موږ څه سټډي کوو؟ د پلانټ چې کوم فاسل دي دا به سټډي کوو. یو پهله سمرایز فارم کې لږ وکښئ. برانچز آف بایولوژي مونږ نن وایي. په دې برانچز آف بایولوژي کې مونږ دا خبره وکړه چې بایولوژي لومړی نه په دریو میجر ډیویژن کې ډیوایډ کړې وه، چې هغه یو زوالوجي وه، بل باټني وه، او بل مایکروبایولوژي وه. په زوالوجي کې مونږ انیمل سټډي کول، په باټني کې مونږ پلانټ سټډي کول یا بوټي سټډي کول، او په مایکروبایولوژي کې مونږ مایکروسکوپیک ارګانیزم سټډي کول. خو چونکې په دې پیډ کې مونږ سره زیات تیزۍ سره ترقي راغله، نو دې فیلډونه د وجې د دې شاخونه هم سیوا شو چې دې کې څومره ګروت وشو، نو د دې وجې دې
مونږ سره څه شو نور فیلډ پکې راغلو په دغه فیلډونو کې یو مونږ سره مارفالوجي ده چې په مارفالوجي کې مونږ سره مارفي شیپ ته او په هغې کې مونږ څه سټډي کوو ایکسټرنل سټرکچر یا شیپ سټډي کوو د یو ارګینزم نو داسې قسمه دغه ته مونږ څه وایو مارفالوجي وایو اناټمي څه کوي اناټمي مونږ سره هغه برانچ چې په هغې کې مونږ څه سټډي کوو انټرنل سټرکچر سټډي کوو دننی سټرکچر د یو ارګینزم سټډي کوو داسې قسمه دغه ته مونږ څه وایو اناټمي وایو بل دی مونږ سره هیسټالوجي نو هیسټالوجي کې مونږ څه سټډي کوو ټیشو سټډي کوو او که د پلانټ یا که هغه د انیمل د هغې مختلف قسمه ټیشو چې کله مونږ سټډي کوو یا داسې قسمه برانچ ته مونږ څه وایو هیسټالوجي وایو فیزیالوجي د فیزیالوجي کې مونږ فنکشن سټډي کوو که هغه د پلانټ د ټیشو وي که هغه د انیمل د ټیشو وي که هغه د انیمل د ارګني که هغه د پلانټ د ارګني یا د انیمل د یو سیسټم وي یا د پلانټ سیسټم وي د هر قسمه سیسټم هغه د ارګنیزم د باډي سره ریلیټډ دي د هغې فنکشن مونږ سټډي کوو هغې ته مونږ څه وایو فیزیالوجي ورته څه ته وایو فیزیالوجي مونږ هغې ته وایو چې په هغې کې مونږ د مختلف باډي پارټس یا د مختلف ارګن د یو ارګنیزم هغې فنکشن سټډي کوو نه ته مونږ څه وایو فیزیالوجي وایو امبریالوجي څه ته وایي امبریالوجي هغه برانچ چې په هغې کې مونږ امبریو سټډي کوو او امبریو مونږ الریډي ډسکس کړو چې په هغې کې مونږ وایي چې ایګ او سپرم رایوځای شي د هغې نه مونږ سره جوړ شي زایګوټ او زایګوټ نه پس مونږ سره په هغې کې چینجز راشي هغې نه مونږ سره جوړ شي څه شي امبریو زایګوټ نه پس څنګه چینجز راشي په هغې کې مونږ سره ډیویژن سټارټ شي د هغې ډیویژن په رزلټ کې چې کوم سټرکچر راشي ته مونږ وایو امبریو وایو او د هغې امبریو نو امبریو کې چې څومره چینجز راځي تر څه پورې تر یم ون جوړېدو پورې دغه ټول چینجز چې په کوم برانچ کې مونږ سټډي کوو دغې ته مونږ وایو امبریالوجي وایو بل مونږ سره ټیکسانومي مونږ هغې ته وایو چې په هغې کې مونږ کلاسیفیکیشن سټډي کوو کلاسیفیکیشن مونږ څنګه سټډي کوو هغه د سیمیلارټي په بنیاد باندې او د ډفرنسز په بنیاد باندې څومره یو ارګنیزم یو بل سره سیمیلري هغه په یو ګروپ کې ږدو نږدې ګروپونو کې ږدو او څومره چې یو ارګنیزم د یو بل نه مختلف وي دومره په هغه مونږ د یو بل نه لرې ګروپونو کې ږدو بل مونږ سره سیل بایولوجي نو په سیل بایولوجي کې مونږ سیل سټډي کوو او په سیل کې چې کوم دننه وړې ارګنلې دي دا پکې مونږ سټډي کوو بل اخري ټاپک مونږ سره و پیرینټالوجي او پیرینټالوجي کې مونږ فاصل سټډي کوو او که چېرې دا فاصل مونږ سره د پلانټ دي نو هغې ته پیریوباټني وایو او که چېرې دا فاصل مونږ د انیمل سټډي کوو نو دغې ته مونږ پیریوزوالوجي وایو